دا یو نسخه استعمال کوي که غین مو کمزوره وي مضبوط بشي، که نرم وي کلک بشي، او که غین مو وړوکی وي نو غټ بشي، او دومره به مضبوط کلک او طاقتور شي چې بیا کله تاسو د ښځې سره کوروالی کوئ نو د شپې به درته ښځه ځان نشي ټینګولی او دومره چغې به درته وایي چې تاسو به هم بالکل حیران یئ. سلام دوستانو، په پښتون ټي وي یوټیوب چینل کې درته هرکلی وایم. امید لرم چې ټول به روغ جوړ یئ او د صحت جامې به مو په تن وي. ملګرو، په نن ویډیو کې به درته یو داسې نسخه خیمه چې دا نسخه تاسو استعمال کوئ نو که ستاسو غین وړوکی وي هغه به ورسره غټ شي، که چېرې ستاسو ذکر کمزوری وي هغه به هم ورسره مضبوط شي، او که چېرې ستاسو په ذکر کې نرموالی وي نو کلکوالی به پکې هم پیدا شي، او دومره کلکوالی او دومره غټوالی به پکې راشي چې بیا کله تاسو د شپې د ښځې سره کوروالی کوئ نو ستاسو ذکر به بیا ستاسو ښځه نشي ازمولی او دننه به یې ټول هم نه پرېږدي، یعنی هغې ته به دومره درد او تکلیف ورکوي چې ستاسو ټول ذکر به ستاسو ښځه دننه نشي پرېښودی. خو د دې نه مخکې دوستانو، چې زه تاسو دغه مکمل نسخه وخیمانو، که چېرې تاسو زموږ په دې چینل پښتون ټي وي کې نوي او تر اوسه پورې دوستانو تاسو زموږ دا چینل نوي سبسکرایب کړی، نو د ټولو نه اول خو دوستانو زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د دغه ګنټۍ په نشان هم کلیک وکړئ تر څو زموږ دغه شان جنسي نسخې او طبي معلومات د ټولو نه اول تاسو ته در ورسي. نو ملګرو، څنګه چې تاسو ته پته ده چې نن سبا هر نارینه دا غواړي چې هغه کله هم د ښځې سره کوروالی کوي، نو هغه غواړي چې موږ د ښځې سره داسې کوروالی وکړو چې ښځه راته ملامته راشي، یعنی چې هغه داسې کوروالی وکړي چې ښځه یې خوشحاله شي او دی ورته پاتې رانشي، ځکه چې کم کسان ښځه په صحیح طریقې سره نشي خوشحالولی نو هغه بیا ښځې ته ډېر پاتې راځي، یعنی ښځه دا سوچ کوي چې زما خاوند جوړې نامرده دی، ځکه خلک وایي چې کم سړی خپله ښځه په کوروالی کولو کې نشي خوشحالولی نو هغه بیا په معاشره کې نامرده ثابتېږي. نو د دې وجې نه هر سړی دا غواړي چې زه د خپلې ښځې سره داسې کوروالی وکړمه چې ماته ښځه په کوروالی کولو کې ملامت راشي او زه ورته نامرده رانشم. نو چې د کمو کسانو دغه شان قسم کې مسلې وي، هغوی نه ښځه خفه وي، هغوی ښځه نشي خوشحالولی، نو دا نسخه استعمال کوي او خپل ذکر غټ هم کوي، کلک یې هم کوي، او دومره یې مضبوط کوي چې د شپې به درته ښځه دومره چغې ووهي چې تاسو به وایئ جوړې د یو سوري په ځای پکې دویم سوری جوړیږي. نو دوستانو، په دې نسخه کې تاسو ته صرف د دوو سیزونو ضرورت دی، چې په هغې کې په اول نمبر دی زیتونو، او په دویم نمبر دی دوستانو د کلونجی تیل. دوستانو، په اول نمبر زیتون، یو وی د زیتونو تیل او په دویم نمبر وی زیتون، نو تاسو به خالص زیتون راواخلئ، کم نه چې د زیتونو تیل اوزي، تاسو به د زیتونو تیل نه راخلئ، تاسو به خالص زیتون راواخلئ، د هغې نه بعد دوستانو بیا به تاسو کلونجی راواخلئ. دوستانو، د دې د جوړولو طریقه داسې ده چې تاسو به درې دانې دغه زیتون راواخلئ، دې نه به تاسو دغه هډوکي وباسئ، چې کله تاسو د دې نه هډوکي وباسئ نو دا به دوستانو تاسو په جوسر کې واچوئ او مکمل به په جوسر باندې اوخې، څنګه چې انسان د ټماټرو یا د پیازو چټنی جوړي دغه شان به دوستانو تاسو د دینه هم مکمل په جوسر به اوخې او دینه به چکنی جوړه کړئ. د هغې نه بعد دوستانو دا به تاسو بیا په یو کنډول کې راواچوي. نو کله چې دوستانو تاسو دا یو کنډول ته راواچوي نو په دې کې به بیا تاسو د دغه کلونجی تیل واچوي، یعنی څومره چې د دغه زیتون تاسو په جوسر باندې اوخل د هغې عمره به تاسو په دې کې د کلونجی تیل هم واچوي. د هغې نه بعد به دوستانو دا تاسو اولړی او مکمل به مکس کړئ. نو کله چې دوستانو تاسو دغه دواړه مکس کړئ نو دوستانو د دې د استعمالولو طریقه داسې ده چې تاسو کله هم د شپې اوده کیږئ نو د شپې د اوده کیدو نه مخکې به دوستانو تاسو په دې باندې خپل ذکر مالش کوئ، یعنی تاسو به د لاس په مدد سره د دې نه دغه راخلئ، دغه نسخه چې کومه تاسو تیل تیار کړل د زیتونو او د کلونجی، نو بیا به دوستانو تاسو دا په لاس په مدد سره راخلی او په ذکر باندې به یې مګی، او د هغې نه بعد به دوستانو تاسو په ذکر باندې د دریو نوالو تر 5 منټو پورې مکمل مالش کوئ. خو دوستانو، دا خیال به تاسو لازمی کوئ چې ستاسو کله د مالش په ټایم کې چې کله تاسو په ذکر باندې مالش کوئ نو په دغه دوران کې به دا خیال ضرور کوئ چې تاسو نه ذکر خلاص نشي، یعنی زیات تر کسانو سو کی چې هغوی دغه مالش کوي نو بیا هغوی له ذکر ډیره مزه ورکي چې د دې په وجه باندې دوی ذکر خلاص شي او دوی انزال ته ورسي، نو تاسو به انزالېدو ته خپل ذکر نه پرېږدئ، یعنی خپل ذکر به تاسو د مالش په ټایم کې نه خلاصوئ. د هغې نه بعد دوستانو، کله چې دا تاسو 5 منټو پورې مالش کوي نو دې نه به تاسو یو کپړه تاو کوئ او اوده بشئ، کله چې بیا تاسو سحر راپاسئ نو دوستانو دا به تاسو په نیم ګرمو اوبو باندې ووینځئ، یعنی مکمل ګرمې اوبه نه، چې معمولي ګرمې وي تړمې غونته کې اوبه وي، نو تاسو به
خپل زکر په ګرم اوبو باندې وینځي. د هغې نه بعد دوستانو 15 ورځې پورې تاسو دا نسخه استعمال کړئ، دغه شان په خپل زکر باندې مالش وکړئ، نو بیا به تاسو دوستانو د دې ریزلټ ته وګورئ چې ستاسو زکر کې به څومره کلکوالی راغلی وي، څومره غټوالی، او دې سره سره دوستانو زکر به مو پیړ هم شي، کلک به هم شي، او مضبوط او طاقتور به هم شي، او دومره به کلک شي لکه لرګي. او بیا چې کله تاسو د خپلې ښځې سره کوروالی کوئ، نو ښځه به درته دومره چغې وي او دومره چغې به درته وي چې دا به هم درته وي چې ظالمه دا ته زما په شرمګاه کې زکر رامنډې او که لرګي، یعنی زکر به مو دومره کلک وي، او بیا به درنه ښځه ټول عمر دومره خوشحاله وي چې ستاسو نه به تاویږي را تاویږي. او د 15 ورځو په مدد سره دوستانو تاسو چې 15 ورځې دا نسخه استعمال کوئ، تاسو به بیا خپل ځان ته وګورئ، تاسو به هم بالکل حیران یئ. نو دوستانو دا و زموږ نننۍ ویډیو، مننه کوم چې ویډیو مو تر اخره پورې وکتا. که چیرې دا ویډیو ستاسو خوښه شوې وي، نو زموږ دا ویډیو لایک کړئ، او زموږ دا چینل پښتون ټی وی د داسې ویډیوګانو لپاره لازمي سبسکرایب کړئ. تر راتلونکي ویډیو انتظار کوئ. زه درنه غواړم اجازت. ډیره مننه. د الله په امان.